څلور غټې غواګانې دي، دا مړې شوي دي، دوه درې سخي مړې شوي دي، یو دوه غټې غواګانې دي چې هغه زخمیانې دي، یو دوه بچي زخمیان دي. 20 لاکھ پورے نقصان ہو شو. گران کتن کو دا وقت پلنڈی کو تل کسے علاقہ کے موجود ہم کتن کو بیگا چونکہ دلتا دا دواگانو فارم دے تصویرے بیگا اچانک دغه فارم راو غرز دو چپکی شپګ واگان مړی شو ور سره ور سره دغه واگانو چکم بچیو څلور پکې هغه بچی هند واگانو ول امر شو مسره د فارم چکم مالک ته گفتار ما سره موجود دغه سره خبره تر کو چې دا فارم څنګه راو غرز دو سمره نقصان ده شوی تا دا واگان د کوم کوم زین راوستل نو ټول تفصیل به د گفتار نخلو گفتار لګه مختصر شان کی سره تا کچ د فارم څنګه یک دم داسې راو غرز شو دومره غټ تاوان کې وشو. بسم الله الرحمن الرحیم. د ورځې دوه ته بس دا وځه کې دی شو پرون هم لږ لیو لی په وکه هغه خار په واچه ولا نو دومره زیات نه و چې مونږ دا هغه کول چې دا درنیږي په مازیګر کار خلاص کړو لیش لیش خلاص کړو مزدوران هم چټی شو لاړه ټول زم لاړه نو لس منټه پس ما سیرین راغی چې راشه دا فارم راغورځېدلی. تاسو پرون چونکې دا فارم د پاس ځای نه لیو کړی و نو دغه به درون شوی و نو بس دا وجه کېدای شي نور خو داسې پاس نو په مضبوطه کارن کړی و لرې ورته ښې مضبوطې جوړې کړې و دیوال هم سیمټو کې خپو جوړو شپږته ګاډره و نو بس داسې دغه وجه کېدای شي. ها گفتار در ته وای چې دا غواګانې تا کوم ځای نه راوستلې وې او یو غوا به چې کوم ځای څومره قیمت و؟ دا غواګانې مونږ پنجاب مختلف منډیو نه راولو او قیمت یې درې لکه درې نیم لکه دوه لکه څلور لکه غوا هم په کې دغه اوږده چې پرته ده دا د څلورو لکو اسټرلیا ذات دی فریزر او دا څلورو لکو قیمت دا لري. ها څومره ټوټل به څومره نقصان شوی وي؟ څومره غواګانې مړې شوي، دغه بچي مړې شوي، دا برنډه هم راغورځېده نو تقریبا ستا په خیال به څومره نقصان شوی وي؟ د غواګانو 18 لکو پورې به د غواګانو قیمت وي بچو سره او دوه درې لکه د آبادۍ د کم نقصان چې وشو دا د برنډې نقصان دی دا 3 لکه روپۍ. ښه گفتاره ته به د این ډی ایم ای چې کوم دی یا د نورو چې کوم څومره متعلقه ادارې دي د علاقې چې کوم ایم پي اے دی سینیټر دی ایم این اے دی دغو خلکو نه به ته څه غوښتنه کوې؟ نه دا غوښتنه کوم چې دا لږ مدد را سره وکړي زه دا شی بیرته آباد کړم خپل کار روزګار بیرته هماغسې روان کړو. گفتار غواګانې خو اوس هم کې وینم که نه چې نیمې غواګانې پکې شته په دا کې داسې غواګانې شته چې زخمي شوي هم دي؟ او دې کې دوه درې دغه دی کې چې ولاړو دا کوم ځای چې راولېدلی دا کوم دی دا ولاړې وي نو دغه یو دوه درې پکې زخمي بچ شوي دي امید دی چې هغه به بچ شي او چوټې خوړلی دی یو دوه درې بچي هم پکې زخمیان دي. دا د دغه غواګانو شاوده به تا کوم کوم ځای راوړل؟ ما د شینوارو کې زکریا جومات دی هغه یو کس سره ما ټیکو او دوه ټیمه ما هغه ته لګل دلته لوکل به کسان راتلل د وطن والا نو دې لبه ما ورکوله. تاسو د گفتار خبرې واورېدل یقینا په لنډي کوتل کې د غواګانو فارمونه ډېر زیات کم دي د فارمونه گفتار وینا وا چې ما به د دغو شاوده چونکې لنډي کوتل کې زکریا چوک کې ورکول دلته به خیبر مارکیټو په مختلفو ځایونو کې به دغه د شاوده ورکول د دغه دا وینا وا چې دا ما سره چې کومې غواګانې مړې شوي دغه ډېر یو قیمتي نسل و د یوې غوا 3 لکه 4 لکه روپۍ قیمت و نو د ده د خولې وینا دغه تقریبا 6 لکه پورې نقصان شوی چې دغه چې کوم دی د متعلقه چې کومې ادارې دي انډیمینا او ورسره ورسره دغه د ایم این اے ایم پی اے او نورې متعلقه ادارونه دغه د اپیل وکړو چونکې دا یې چې دا زما یو اسره وه د غواګانو چې کوم دی دغه باندې دا زما یو روزګار و ما سره خو نورو دا پیسې نشته تقریبا 6 لکو روپۍ پورې ما نقصان وشلو نو دغه د خلکو نه د دغو ادارو نه دغه دا اپیل وکړو چې دغه چې کومه نقصان مې شوی چې ما سره په دې کې مرسته وکړي چې زه د خپل کاروبار بزنس بیا سټارټ کړم.